شپږ میاشتې کار مونږ کړی دی غونډو قصابانو هر قصاب د قرآن ورکار یو قرضداري شوی دی دا ولې تاوان لاسه زه په خپله دا د شپږ میاشتې آرام دي که ما لږ روپۍ ګټلي مونږ به انصاف کوو ګزاره به کوو څونه په خپل وس کې راځي کوو انشاءالله ۶۰ هزار روپۍ تشه کرایه ده په یو ګاډي ډنګرو باندې نو دا زور چرته دي دا خو په دې غوښه باندې پرېوځي که نه چې مونږ سره دې انصاف وکړی شي څنګه چې دالو ریټ ورکې څنګه چې د چرګ په ۱۱۰۰ روپۍ دي ته د هغې ریټ ورکې نو مونږ هم دغه شان ریټ راکنه انشاءالله زما دا امید دی چې قصابان رڼه به په لار شي که په قلار شي او که په قلار نه شو نو بیا به په لار کېږي او چې نه په لار کېږي نو بیا یو لاره ده چې هغه ما ته هم پته ده او تاسو ته هم پته ده انشاءالله دا ټولې خبرې به را شریک کوو او د ټول نه به یو منظومانه دغه راو چې عوامو ته د زیاتو نه زیات ریلیف میلاو شي او دوی به دا یوه میاشت چې کم دی نو صرف خدمت به وکړي قصابانو نمایندګي به دا موږ د خپل انتظامیې سره کینو د افسران سره به کینو او څه چې مناسب ریټ انشاءالله د عوامو د منګای ته هم نظر کوو عوامو ته هم نظر کوو ځکه چار طرف نن عوام ګیر دی مانی رحیم وی څوک چې د یو الله نه یره کوي هغه په تل د حق خبره کوي اګرانو کتونکو پروګرام د ملاکن سوشل میډیا ملاکن غږ جلاوانو کې موجود یو او یقینا چې یاره روجه بالکل رانیز دی دا عام تاثر دا دی چې یاره بالکل یو ځل بیا قصابانو چې دی نو خپلې چیړې خطیرې کړی او وخت په وخت باندې د غوښو په نرخ کې اضافه کیږي خلک ټکونه هم کوي انتظامیې ته شکایتونه هم کوي اګرانو کتونکو نن د بټخیلي او د خوښا د قصابانو یو اهم میټینګ چې دی نو هغه دلته منعقد شوی دی په دې کې د انجمن تاجران بټخیلي بازار صدر زوار خان جنرل سیکرټري سلطان یوسف او د قصابانو نمایندگان هم موجود دی دغې له ورځو چې دوی څه فیصله کوي په دغې حواله به د هغوی رایې اخلو ستاسو سره به شیر کوو راځئ زموږ سره اوسئ میاشتې مونږ غوښه خرڅه کړې په ۴۵۰ په ۴۰۰ روپۍ کیلو ارزاني وه بیماری راغلی او مال ولاړ و د غونډه منډۍ ډکه وه نو مونږ دا اعلان وکړو چې بایرځي په ۴۰۰ په ۴۵۰ غوښه وړئ دا ډسکاونټ مونږ کړی دی آرام دی دا شپږ میاشتې کار مونږ کړی دی غونډو قصابانو هر قصاب د قرآن ورکار یو قرضداري شوی دی دا ولې تاوان لاسه زه په خپله دا د شپږ میاشتې آرام دی که ما لږ روپۍ ګټلي صرف دغه دونه چې خپل هغه لنډن برابر کړی چې هغه خپل ګاک رانه خراب نه شي دغه رانه خراب نه شي نور څه ګټه مټه نشته ملګریه لکه په هغه وخت کې تاون کړی چې تاون هم کړی څلور درې میاشتې مو تاون کړی څلور میاشتې په ۴۰۰ روپۍ کیلو په ۴۵۰ روپۍ کیلو مو خرڅه کړې ده مونږ دا مطالبه وه چې خپل ملګرو نه د خپل میټینګ مو کړی قصابانو غونډه غوښتي وو بازار صدر مو راغوښتي نور ملګري مو راغوښتي وو مونږ دا مطالبه ده چې زمونږ د ایس صاحب راوځي په مخه ډبل ایس صاحب او په مخه قصاب خېجي چې غوښه ګرانه خرڅوي نو ګراني خو هر څه ګران دي اوړه ګران دي چینی ګران دي غوړي ګران دي مونږ ته څاروي ګران شو هلته کرایګانې چې کومې دي مخکې په ۳۰۰۰ ۲۵۰۰۰ ګاډي راته اوس مونږ ته په ۶۰۰۰۰ روپۍ راځي یو په دوه باندې په یو میخه باندې مخکې خرچه به راتله ۳۰۰۰ اوس راځي ۵۰۰۰ نو مونږ دې دا مهرباني کوو چې مونږ د لیک ریټ راکړي مونږ ته انصاف وکړو غوښه په ۶۰۰ په ۶۰۰ مونږ ته پرېوځي نو مونږ دې سیمنه دا ته غواړو چېره مونږ سره دې ډسکاونټ وکړي چېره په بازار کې به تاته په وسو غورځېږي ته په شپږ ۵۰۰۰ خرڅه کړه که تاته په شپږ ۵۰۰۰ غورځي خیر مونږ ۵۰۰۰ روپۍ ډسکاونټ سره کوو د حکومت سره عوامو سره هم کوو خو دا روزانه دا لړ تړلو پرانیستې ده راشه او جرمانه ده او راسه او جرمانه ده او راسه او جرمانه ده نو مهرباني دا کوو چې یاره مونږ یو سوال ورته کوو د روري په حساب باندې چې بعد یې پېښور کم ریټ ده د اسلام آباد کم ریټ ده او د لاهور کم ریټ ده او کومې نرخنامې چې ورکړي په هغه نرخنامې دې مونږ ته نرخنامه راکړي انشاءالله په دې به عمل کوو انشاءالله د دین کوم نر خبنګ په وسه اور وی ونیو سن نرامه راکړه نو ان شاء الله دین بر بنه خرچيږي ها که مخ بیا مور نور مال نورم ګران شو نو بیا ورته یو وارس پیش کوړه چې جی مال ګران شوی مو سره لکه سرکار نو مهرباني وکي چې دا غریټ راته برابر کړي نو موږ به ډاډه یو او چې ظلم زیاته را نو شو نور به انصاف کوو د خیر سره لکه دا کم ریټ چې دا کم دغه پدې کې تاسو گزاره نه کیږي پدې کې نقصان روانه په نقصان کې راوځي څنګه تاوان نه پکې کوو ها مخکې سره خلک لکه شکایتونه کوي یاره چې روزه راشي وي دوی چړې دي نه نه انصاف پکو مال ټول د پنجاب ناراضي او د پنجاب خرچه په مونږ ډیره سیوا شوې ده مونږ وا چې نور کله ګاډي لا ۱۰۰۰ روپیه ورکولې او ۱۶۰۰۰ ورکو یو په دوشه وي یو په دوشه شي مونږ به دا غوه په ۵۵۰ ریټ مونږ به په ۶۰۰ خرڅوله په ۲۰۰ بم خرڅوله هغه شي چې کم نه اوس بدل شو په هر یو شي کې بدل شو ګوره کو تیل تو ګوره تیل دبل شو کو دې ته وړو ته وګوري وړو په ټریپل شو په ۱۲۰۰ او په ۲۸۰۰ دومره فرق راغی خو مطلب قصاب ته داری وسړي سترګې دي مونږ دا یو خبره نه کوو دا څومره عوام چې راغلي دي دا د دې شي په راغی چې مونږ یو التجا کړی د حکومت ته چې مونږ سره دې انصاف وکړي شي څنګه چې دالو ریټ ورکې څنګه چې د چرګ په ۱۱۰۰ روپۍ دي ته دا هغه ریټ ورکې نو مونږ هم دغه شان ریټ راکنه مونږ چې کوم دی د حکومت هر حکم منو د حکومت چې په مونږ باندې هر قسمه حکم تعمیر کی مونږ دغه قدر کو او بیا دا هر یو سړی منون کیو
دیکھ کو ایسی راضی مونگ پسے کو ڈی سی راضی مونگ پسے کو ڈبل ایسی راضی ہر یو سڑی دا دکان نہ اچت کی اور اگر مال پاتی شی نو مونگ و سردا لگ گنتے مونگ سر دے گزارا اکڑی شی دا دے دکانداران و سرا چھ آگے چکم دے دا سڑی دیتے نہ بوجھے شنادی کاٹ دیتے والی پسار لبان دے با گیارہ بجے گوتے کو تو پر چور کے او کو آگے سر چکم دے جیل تلے گی دا اختیار تا سر دے ہو مونگ تا تخواست کیوں چھ مونگ سر نرمی اکڑی شی دے روجہ کیجی لکا خلق ہوئی چیرہ روجہ دا و پدی کی لکا خصوصی تاؤن دیو کی نو روجہ دا مونگ بتاؤنو کہ مونگ یو روپیم نگٹل گوارو دا خبر دا ٹول خلق ناسی کنا یو روپیم گٹل نگوارو خو سرکار ندا التجا کیوں چھ مونگ لدی یو دو ساروی را کی یو پینزے دی را کی پا ہر دکان دی یو ساروی دری پیسہ بزو لگوم خرچ پزکم خو صرف تی دی واخلی او دی دی چکم دی دا خپل نچوڑ می جو روٹیو کاجی بقائے نرخنامہ دی چھ نرخنامہ ہوئی کنا دی اسلام آباد نرخنامہ 800 روپے دا سبب اتروڑم دا پیشاور سلاٹر ہاؤس کم چی کابل تمال زی داغی نرخ نامہ دا 750-800 دا دی سخی دا گوخی دا غٹی گوخی 700 روپے 650 روپے دا ٹول نرخ نامہ دا مطلب زما دا طرف نا سلاٹر ہاؤس کی چکم لگی دلی دا مو خدا کا خواس دی تم کو چی خیر دی دا بلنا عبرت والے مو سر آگے شان کارو کی لکا پمبل کی چی کم ریٹ تے کم داغا دیم پاگے باندی با مونگ رو بلکل دا دی وجنے چو سو حکومت ریٹ نوار کی او یو ساروی تو واخلی آگے دا لسو پزے پشل نو خرسے بے پسو زمون خوم وارا وارا بچی دا سوم را معاشرہ چیوی نی او دا سوم را خلق وی نی مون خوم دے ملک سر جوڑو خلق کیو دا ملک زمونگ دے او مونگ دا دے ملک کیو نو چی سنگا عوام دے دا کشان مونگ میو مون خوص ظالمان خونیو لکه زمون سره د زیاتې نه کې زمونږ د زمون سره زیاتې نه کې زمون سره پکړ د کړ دا چې کوم دی دا هاي خلکو سره کې چې د انډیا نه راغلي دا ملک زمونږ دی مونږ سره چې کوم دی انصاف وکړي شي تړي دا پته چې په ملک ډېر زیات غرانه شروع شوی دا دلته کې دا ټول د تحصیل د سمره قصابان چې دا غون شو دوه خبره کوله زکه چې روزانه ای سمره جي ډي سمره جي ډبل ای سمره جي محکمو ولم راځي دوه جرمانه کوي زکه چې دلته کې ریټونه دوه سیوا خرڅي چې کم خرڅي واره ول نه کوي په دغه سلسله کې نن دوه راغلو خو بل دوه خپلې خبرې مسلې حل کړې او بیان کړې دلته کې مونږ ته چې بای دلته کې مونږ ته کرایه نه سیوا شوې کم ټرک چې په 25,000 راتلو هغه اوس په 60,000 راځي دغه شان د دوکانونو کرایه نه راته سیوا شوې دي هر شی راته ګران شوی دی یو په دوه شوی دي نو مونږ د حکومت نه دا خواست وکړو چې کم مناسب ریټ دی مونږ مقرر کړي چې مونږ په دې خپل په دې بازار په دې علاقه کې خپلو بچو لاله رزق پیدا کوو مونږ هم دا نه غواړو چې مونږ روزانه ایس راځي ډیز ڈبل ای سر جموں جرمانہ کا یا مونگ پتی کی بوجھ جو گرہنی کا نیو مناسب خپل مطالبے پیش کرے ان شاء اللہ ددے تعلیم ددے قصابان نمائندگی پیدا بنگ ددے خپل انتظام سر کہنا د افسران سر بہ کہنا او سج مناسب ریٹ ان شاء اللہ ددے عوام د مہنگائی تمام نظر کو عوام تمام نظر کو زکہ چار طرف نن عوام گیر دی پزما کا روان دی خطر روان دی نو اگ تمام خیال کو دی قصابان تمام خیال کو پمیس کے بولار رو بس ان شاء اللہ ددا مسئلہ خدای تعالی جرا روان رمضان نے نو دل اللہ پاک دا پارا دا نو دا ټول خلک ودا الله پاک مهلمانی نه غوونه تاونو غوښتو چې یاره کتا سولات په دې روزه کې تاوان هم کوي نو تاسو د عوامو سره تاوان وکړي خپل تاونو سره خبر پور وکړي حکومت وخت سره به انشاء الله د ای سی سیب سره به میټینګ کوو دا ډبل ای سی سیب سره به میټینګ کوو دا ټول قصابان به کینو دوی وو ته خپل ستړي ستونزې وایي چې یاره کرایا ګرانه شوی دی تیلو په وجه باندې یا کم ڈالر چې ګران شوی نور څیزونه ګران شوي دي نو هغوی خپلې ستړې ستونزې مونږ ته وکړي چېرته هم سره نوکران دي د دوکانونو کرایه نه راباندې دي هغې راباندې هم سیوا کړې دي او نور زموږ خپل کور چې کم مسلې دي چې یاره هغه مونږ وړه وریجې او د دې په صورت کې مونږ خپلو بچو له راوړو نو هغوی هغه خبرې مو هم واورېدې خو انشاءالله دا ټولې خبرې به را شریک کوو او د ټول نه به یو منظومانه دغه راو چې یاره عوامو ته د زیاتو نه زیات ریلیف میلاو شي او دوی به دا یوه میاشت چې کم دی نو صرف خدمت په وکړي چې هر درستخان باندې الحمدلله د ترکارو یو دسترخان لګېدلی او په هغې کې غټه خبره راځي قصاب له راځي نو په هغه حواله سره نن مونږ د قصابانو سره میټینګ وکړو چې ټیک دا لکه ستاسو ستړې ستونزې به په خپل ځای خو عوام هم ډېر زیات پریشانه دی او دا غوښه داسې یو څیز دی چې دا په دې کې ترکاري وشي نو د هر کور هغه د کوړمې د ګڼېدو خبره ده نو هر سړی ته هغه ضرورت یې ډېری نو زمونږ په دغه حواله سره د قصابانو سره میټینګ وشو هغوی ته ما دا خبره وکړه چې تاسو به هم خپل تعاون کوئ انتظامیه هم لګیا ده روزانه په بنیاد باندې تاسو ته پته ده چې چاپې هم وهي جرمانې هم کوي خو د هغې باوجود لکه د قصابانو هغه قبله نه درست کیږي نن ما په دې وجه باندې د بټخیری ضلع ملکنډ تقریبا زمونږ د بره تاثیر او د ښکته تاثیر د کم قصابان چې هغه ټول رونه راغونډ شوي وو دلته ورسره کېناستو هغو ته ما دا خبره وکړه
چې یو خدا دا کستا سو پزین کې دا خبرې چې مونږ ته به ریټونه سیوا شي نو ان شاء الله تر دا خبره ګورې زرته صفا خبره کوم چې ګورې ریټونه سیوا کې د نشته 520 روپۍ ریټ یې ورکړې دی او په 550 روپو پورې که تاسو ته واره کوي نو موست ویلکم بالکل ټیک ټاک د تاسو وخه خرڅوي خو که فرض که دا نه وي او واره دله نه کوي نو بیا تاسو داسې دا چې لکه بله لار د سره نشته دی نو که تاسو بیا هر څه کوئ نو په دې کې به جیلونه وي په دې کې به جرمانې وي نو انشاءالله تعالی خبره مو سره وکړه او الله دې خیر وکړي او دنیا په امید خوړلی کیږي نو انشاءالله زما دا امید دی چې قصابان رونه به په لار شي که په قلار شي او که په قلار نه شو نو بیا به په لار کیږي او چې نه په لار کیږي نو بیا یو لاره ده چې هغه ما ته هم پته ده او تاسو ته هم پته ده انشاءالله تعالی نو دغې نه بیا بل انشاءالله ولس ته به تعون انشاءالله تعالی تعون به کوي جي تعون به کوي او بغیر د تعون نه رسا صاحب بله لار نن په جلوانانو کې دا اهم میټینګ وشو د قصابانو ولس شکایت کړی و انتظامیې ته بیا په دې سلسله کې د انجمن تاجران بټخیلي بازار بیا د تاڼې بازار مشران په دې کې شریک شو او دوی دا خبر وکړله چې انشاءالله روژه را روانه ده زمونږ نه بھرپور چې څومره کیږي مونږ به خپل تعاون کوو دوی دغه خبر هم وکړله چې بای ګراني ده په هر څه کې اضافه شوې ده ریټونه سیوا شوي دي د مزدور کرایه مزدوري زیاته شوې ده کم چې د پنجاب نه دوی سروي راولي په هغې کې دوګنه اضافه شوې ده دغه شان د منډای ټکسونه یو څه بل څه نو دوی وایي چې یاره مونږ ته هم ډېر مشکلات دي دوی د انتظامیې نه دغه تعاون وکړو چې یاره دوی دې دا چاپی یا وخت په وخت باندې زمونږ دغه پکړ دکړ نه کوي چې صحیح مونږ هغې ته تیار یو او د ملک په نورو څوک چې کم ریټونه دي انشاءالله مونږ به هغې باندې پوره عمل کوو د هغې پاسداري به کوو او چې څومره تعاون زمونږ نه کیږي نو انشاءالله هغه به مونږ کوو تمه لرو چې یاره انشاءالله په دې سلسله کې به زمونږ انتظامیې مشران دغه شانتې د تاجرانو مشران او د قصابانو مشران دوی به کینی یو داسې فیصله به راوباسي چې په هغې باندې ولس ته او ټول قوم ته پورا پورا انصاف ورسی ہم ددی سرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ورکے خاد آباد و خوشحال اوسے دا اللہ پامان.